سلامونه ملګرو، د شپې خوښه یو بجا او 33 منټه دي. خزنی الارمینګ اون دی کالز دی، ډیسټربینګ کالز دی او تھریټنینګ میسیجز دی. بل خصوص چې کومه تاسو ډیر وخت راځي سوجوهاتو په بنا باندې، خو څه نه پوهیږم تاسو سره شریک کمه او غواړم چې شریک کم. بهرحال ضروری ده اوسه، ځکه چې تیر دوه درې ورځو راسې ډیر زیات تنګ کړی یم، ډیر زیات مشکل کې اچولی یم. مختلف نمبرونه راځي او کالز خو یو طرف ته، خو میسیجز دي او هغه ما سره سیو هم دي. تاسو غواړئ نو زه به تاسو ته هم خیم، ملګري یاران دوستان چې کوم ماته نږدې دي نو هغې ته خوی شمه. او ما تاسو ته وي چې ډېر وخت نه راځي، یعنی زه څومره چې ما نه ابزارف کېږي نو زه ابزارف کوم، او څومره ناکام زمانه کېږي هغه زه په خپل زړه باندې تېروم. څومره سخته چې خو اوس چونکې حالات داسې دي چې پرون راسه ډیر زیات سیوا شوی دی. یو نمبر دی بالخصوص 8080 داسې سا، یا 8020 داسې مې یو نمبر دی، یعنی ډېر څه عجیب و غریب نمبرې دي. کالز په خپل ځای باندې خو ما سره ریکارډ نشته، ولې زه ساده موبایل استعمالوم د خبرو دپاره، او دې کې ما سره ثبوتونه راسره دي. ساده موبایل دی د خبرو دپاره نو. خو اوس چې د پرون راسې کم میسیج راځي او بار بار ماته راځي نو هغه ډېر ډسټربینګ دی، ډېر الارمینګ دی. هغه دا دی چې بهرحال حقیقت دا دی چې همدغه وایي چې ستا ایزی کارډ 550 والا ایزی کارډ چې دی نو هغه نن په 27 تاریخ باندې ایکسپایر کېدو والا دی، او قریبی ریټیلر جا کر دوباره ایزی کارډ لوډ کروائیے. نو دا ډېر زیات لکه هغه زما دپاره الارمینګ او تھریټنینګ غوندې خبر دی. ما غوښته چې تاسو سره شریک کړم، ضروری دی یاران دوستان خبره ولا دینه. علاوه داسې میسیجونه هم راځي چې آپ سټینډرډ ریټ پر دام یو ډیر زیات تھریټنینګ میسیج ماته راځي چې آپ سټینډرډ ریټ پر کالز کر رہے ہیں یا ایس ایم ایس کر رہے ہیں. دا پیکیج ہو کاغذ پیکیج ہو کاغذ پیکیج نے پہ سون روپو ہی نو واقعی دا ډیر زیات ډیسټربینګ دی زما د پاره، ځکه مې د شپې په دې ساعتونو کې وخت کې تاسو سره دا خبرې شریکې کوم. ټول وخت را کولو مننه، کوم ودان.